دا روس سوال کړی دی دا ناشنا خبره ده وی دا بعض خلک وی چې پیغمبر وی ویلی دی چې سعودی عرب ته صرف حج عمرې لځي او کارون لمزی او بیا به تاسو دې خلکو ته دا خلک بد اخلاقه دي بیا به ورته کنځلی کوئ تا خو په دې څو بیانونو کې منځ منځ کې بیمارت کړی خو دا یو ورور سوال کړی دی نو چې د سوال جواب کې به راشي نو دا خبره صحیح ده الجواب ده دا د پښتنو جوړ کړی شوی حدیث دی دې ته میډن پښتون وایي د پښتنو جوړ کړی شوی حدیث ته پښتانه په معامل نه کوي چا چې جوړ کړی دی هغوی په معامل نه کوي جاز کې به نه شي وایي زه به د سعودي عرب اخیستې او په جاز کې به دا حدیث وایي مزدورو له مسې او را روان وي او بیا چې راوړي دو درې ګڼه نور راولي وایي مزدورو له مسې بیا ټول خاندان راواړي شپېته کاله عمر یې پروت وي بابا نه ځي کلي ته یاره بس ګورو کنه لږ او دا حدیث کې راغلي چې ګورې لږه له به نه ځي مزدورو له د کوم ځای نه دا حدیث راوړی دی دا خو نه سرشت وي نه خپېشت په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دروغ تپلي الله نه یره پکار دی بل دا چې د سعودي عرب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وو چې هغه سعودي عرب ته مسي په هغه ټیم کې خو په دې علاقو ته به حجاز وي نجد به وي دا خو به علاقې په دې مشهور وي داسې ملک نه وو چې سعودي عرب به ورته ویل کېږي خو وروسته سعودي عرب بیا یو ملک شو بله خبره ده چا دا خبره کړې ده چې دا بد اخلاقه دي ټول به چا ویلي او ظلم او زیاتی دی هر قوم کې ښه او بد دشتي ولې زموږ پښتانه لرې به نه ځو دا دلته چې کم لږ مال ولا الله ورکړی دی په دوی کې دا کم چې ټیکه داران دي یا مشران دي د خلکو سرمنی نه دی ویستې دوی سره به څه کوي اوس دې سیمې یو حدیث جوړ کړي چې د پښتنو سره کار له مزې ځکه چې بد اخلاقي د خلکو سرمن وباسي صرف ورسره کوم خایدي کوي بیا یو داسې حدیث جوړ کړي دا پالتو خبرې چا ویلي چې سعودیان ټول بد اخلاقه دي شتي پکې بد اخلاقه ښه خلک پکې ډېر شي موحدین دي دینداری په دې ملک کې ده څومره ملکونه چې اسلامي ملکونه په دنیا کې دي داسې دینداری لکه څنګه چې دلته ده دا یو اسلامي ملک کې نشته یو سړی به وي پلاني شي که پلاني ګوره انسانان کمزوري دي لکه سات مخکې ما د کوم صحابي قصه ذکر کړه اوس یې تېرې شوې معز رضی الله عنه غلطي دې نه وشي نو دا خو څوک نشي ویلی چې دوی لپاره کمال دی او دا د ګناهونو نه پاک دي نو دا خبره سي پالتو خبرې دي یو وخت کې دلته هغه څه وخت کې چاپي اچولې وه ډېرې سختې هغه دیرو ته به ورننوتو د پولیس یو کس راته قصه کوله وي زمونږ یو انډیوال وي هغه هغه شینو دکې ډرام نه هغه دغه چې پکې لېږي دا بیلټیانې وي پای کې پټ شوی وي هغه هم بیت بدلې ورځې بعد موږ سره مجلس کې ناستو ډوډۍ مو خوړو وي دا حدیثي بیان وایي چې مزدورو له بسې هیمت چې ته خبرې په ډرام کې ناست وي یعنی دا حدیث چې کوم تاسو جوړ کړی دی خو بیا به عمل هم نه کوي کنه ته خو ته خو دې له منډه ډرام ته کوي شوې چې ومینې نیسي داسې پالتو خبرې د الله نه یره پکار ده دا معمولی مګنی په دې باندې ګوره لوی جرم دا دی چې سړی په الله باندې دروغ جوړ کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې